کلمه پاتیشو کور پاتیشو کلمه پاتیشو کور پاتیشو راته پزړه کې لوی پیغور پاتیشو وخت نه تر سر زوري دی وکړه بل پکټوي پسې می ور پاتیشو ملګرو سلامونه نه کیلي او ډېر ډېر احترامات می ومنه خبرونه د غزل زار زیم تاسو خپل ملګری غازی نادان دغه ته مچ ټول بخې خوشاله به یي او د ژوند په خوشی بو کې به یي قدرمنو څنګه چې تاسو ته پته ده چې د غزلزار خپرونې مرام د خیبر پښتونخوا هغه زلمی لیکوالان چې د پښتو ژبې دپاره د پښتو ادب دپاره کار کوي زیار کوي وختونه وباسي هغه ملګرو پسې مونږ ګرځو هغې را پیدا کوو هغې سره د هغې په ژوند او فن او شاعرۍ خبره کوو ورسره ورسره د شعرونه هم اورو په دغه سلسله کې مونږ سره نن یو داسې مستند شخصیت یو داسې لیکوال ناست دی چې تاسو به د ټي وي په شیشه باندې هم لیدلی چې هغې ډېر ښه اداکار دی د پښتو ژبې او ادب دپاره کارونه کړي دي بیا د دې نه علاوه په ټي وي کې چې دې کوم ډرامې کړي دي ډېر د ستاینې وړ دي زه خپله هم ډېر غټ مینوال یم ښاغلی د دې نه علاوه دی په ادب کې هم بلا کار کړی دی تر دې دمه د یو کتاب خاوند هم دی چې د سپیلنی کتاب زما په خیال دی د دې چاپ دی ښاغلی د چارسدی نعیم مخلص صاحب نومیږي نن به د دې سره خبرې کوو ورسره ورسره به د دې ژوند پوښتو او شعرونه به دې هم اورو د ټول نه مخکې خو نعیم مخلص صاحب تاسو ته ډېر زیات هرکلی او مینه وي بسم الله الرحمن الرحیم ډېره زیاته مننه نادان صاحب ستاسو ټولو ملګرو ستاسو چې څومره ملګري دي په دې ټیم کې د ټولو یو نړۍ مننه کوم چې زمرا یاد کړم مال رالی یو ما سره دومره مشغولیږي نو ستاسو ټولو مننه مهرباني ډېره زیاته مننه نعیم مخلص صاحب بلا ملګري ګردن نړۍ چې کومه ده پښتانه داسې پښتانه به نه وي چې هغه نعیم مخلص صاحب نه پیژني خو دغه ملګري کې پیژني نو دغه به د اداکارۍ په لحاظ باندې پیژني ځکه چې هغې ډېر ښه کارونه کړي د ډرامو کې کارونه کړي خو ډېر داسې ملګري به وي چې ادب په حوالې سره به د هغې ستاسو نه ناخبره وي هغې سره بیا هم لږ ځان معرفي کړي ډېر زیاته خوشحاله شو جی ډېره مننه بس زما نوم نعیم مخلص دی او د چارسدې ضلع په یو کلی کې ډکې نومیږي په ډکې کې زه پیدا شوی یم هلته لوی شوی یم هلته مې سبق ویلی دی او د هغه ځای نه بیا زما داسې ملګري د هغه وخت زما د ادب ملګري ما سره په دغه قافله کې ملګري نو یو بل نه بس دغه د یو بل روزنه به م کوله ورو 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 د سکول د وخت نه شپږم اووم جومات نه غزل بم لیکه سندره بم لیکله ټپه بم لیکله او دغه شان بیا ورو ورو چارسدی کالج ته رالم دلته مې سبق ویو بیا پکې زه ستونزې مخې ته رالی د هغې د وجې زما سبق لږ غوندې پاتې شو متاثره شو خو کال دو درې پس چې کوم دی نو بیا ما هڅه وکړله د خدای شکر دی ما پښتو کې ایم اے وکړه او د هغې سره سره بیا زما وروستو یو کتاب چاپ شو سپیلنی په نوم باندې څنګه چې تاسو ویلې او دغه شان اوس یو دویم کتاب زما چاپ شو لولنګر نو د اختر نه پس به انشاءالله د هغې مخکتنه وي په افغانستان کې هغه هم د شاعرۍ دی ورسره یو د نثر کتاب را روان دی انشاءالله نو دغه وړوکې غوندې پیژنګلو مې د ملګري مې پیژني د شاعر په حیث مې پیژني د اداکار په حیث مې پیژني د سندرغاړي په حیث مې پیژني ځکه چې اوس خو د شیشې سره زموږ تعلق دی نو شیشې باندې خلک ښکاري حالانکه شاعري زما ډېره مخکې شروع شوې وه ایکټنګ به وروستو راغی ایکټنګ ما هغه وخت نه ما کوو خو وروستو بیا چې کوم دی کله دا سیډ سټارټ شو نو زما اداکاري راغله بیا خلکو زه د شیشې په دغه باندې وپېژندم چېره دا شاعر او دا سندرغاړی او دا سنګر او دا ایکټر چې کوم دی دا یو نعیم مخلص دی صحیح نعیم مخلص صاحب که وګورو یو طرف ته اداکاري شو دغه کارونه شو منډې ترړې بل طرف ته بیا ادب کې دغه لیکل کول ډېر زیات ګران کار دی څنګه کوي بس شاعری خو تاسو ته پته لګي چې دا خو د دې خوړو سره ټایم نه دی کله سړی په فلاین کوچ کې رواني کله بس کې رواني کله په لار رواني په سایکل باندې کله پیدا موږ اوس خو موبایل دی را سره مخکې به قلم کاغذ را سره نو بس څه ټایم هم چې راشي او څه ټایم ذهن ته راشي نو هغه اولی کما اوس خو موبایل را سره دی بس موبایل کې سیو کوم بیا چې کله کینم د شپې ټایم را سره نو شپې بس هغه غزل چې کوم دی کمپلیټ کما یا نظم وي او ایکټنګ خو د پاره خو یو ټایم مقرر دی اخو بتا ته وجه به سبانه بل سبا ریکارډینګ نه غیله بخا مخه نو بس ټایم هم تقسیم کړی دی دغه شان صحیح ده کم د سی او شخصیت ته چې تاسو تیز د کړي کړي په ادب کې تاسو یې منای چې یره د زما استاد دی ماته ډیر سو دی
پتنگی کالج کے زمنگا یو پروفیسر د پختو اسیر منگل صاحب جی نو اس کو بما پیجن یا بما نے پیجن جی زما شاگرد دے حالانکہ مور تو پیرے نی مزانم خود لیو جی خود پہ فخر کو ما چ چرت وی چرت محفل کے موسا مشاعروں کے ناس تھی نو سنا سس دک لم داغ نہ کڑے دا پا کالج کے او داغی سرست رزما ڈیر گران مل گرے دوست محمد بہر صاحب چھ ڈیر مخ کی یو کتاب راغل وزد ازر گوتے فنکار لرم نو اغه زمنگ نلگون دی سینیرو نو دا ادب دنیا کی نو دا وچی دغه نډیر زیات زدکړه ما کړی دا هغه په یوول مچ به غزل دسی او روبې دسی او سندره دسی کنه صحیح او نو بهر صاحب ډیر سنادت کی په مونږ باندې صحیح دا راتو وای چې کم ادبی اجلاسونه کیږي مشاعری کیږي نو تاسو دې له وخت وباسه کنه زای ول کنه یره جی بس زه کوشش کوم ملګری وای چې راشه مشاعره دا نو زه تلمبا خو اوس چونکہ مصروفیات لگ ڈیر زیادہ شیوی دی کلا پکی ٹیلی ویژن مصروفیات راشی چرتا پکی دا فلم راشی دغشان خپلم داسی ژوند دی چې د کلو خلک یو په کلو کې سوګي مړی ژوند دیم پکی راشی اکثر مشاعرې د اتوار په ورځ یا د جمعې په ورځ د منځ نه پس دوه بجې نو که د شپې وي خو بیا ورته ټایم وباسم اکثر چې د واده ماده کې مشاعرې دا خو ډېر ښه ټرین شروع شوی او شکر دی کنه ودونو کې خلک مشاعرې کوي نو په دې موږ ډېر خوشحاله یو خو زه کوشش کوم اوس چې ډېر نظم مشاعرو لیره او دغه مې کوشش دی او چې ډېر ملګري وي نو بیا خامخا ځم ځان رسوم ډېره زیاته ښه ده زموږ ملګرو له لږ معلومات ورکړئ ستاسو چې کوم کتاب سپیلنی چاپ شوی دی او دې ډېر وخم کیږي زما په خیال چې دا کله چاپ شوی دغه ورته وای او ملګری د کم کم زینو نه تر لاسه کولې شته کنه دا په 2015 کې نه 2015 کې دا زما کتاب راغلو دلته په یونیورسيټي کې د انور خان لالا سره هم پروت خو زما خیال دغه سره ختم شه په 400 کې صرف یو ګلکرم سره یو سو کتابونه پراتی دوه درې او نور ما خیال دی ختم دی ما یت روغانی صاحب ته ویل چې روغانی دا زه دا کتاب لکه دوباره ایډیشن کوم نو هغه ماته ویل چې نه دا مکه و بل کتاب ته دغه کا نو بس بیا دغه هغه وینا مې ومنله ما زه ټیک ده نو بیا اوس دویم کتاب دا چاپ شو انشاءالله نو هڅه کوم زندگی و انشاءالله او ژوند دوه وفا یو کړه نو دغه کتاب د سپیلنی به دویم ایډیشن کوم انشاءالله دغه دویم کتاب چې کم تاسو نوم واغستو دا به یو ځل بیا راته والی او په دغه کې څه څه تاسو کم کم سینفونه دي چې تاسو ډیر چړلې نو دغه نوم دی لولنګر او پتہ کې چې کوم دی همدغه غزل دی پکې نظم دی ما زیات تر توجه غزل طرف ته وي خو کله کله بس حالات می مجبور کینو نظم هم ولیکم حالانکه زه د نظم توان نه لرم چې ولیکم خو بس کوشش کوم چې د خلکو پیخې کوم او غزل لیکم ګران بابا را سره په 400 کې پاشنگر کې دغه شان ملګری را سره بس هغه سره به کېناستو هم دغه هغه پیخې کوم لګیایم بس قافیه سره قافیه ملاوم غزل دومره مضبوط نه دی خو بس اسی لګیا یو الله دې د قصې لري الله دې مضبوط کی یو اخیری پښتنه لرم بیا به شعرونه ملګرو ته تاسو خپل ډالې کوي زمونږ ځوان کول چې کوم شاعری کوي ادبی هلی زلی کوي منډی ترلی وای زمونږ برنګ چاپ کې میکونه هم راغستی خلکو پسې ګرځي دغه انټرویو غانې کوي څومره حدا پورې تاسو دې نه مطمئنی یره زه هم دا خبره نه دان سیو بلکې د ټولو نغټه خبره چې کوم دا ټوله نه چې کوم دی په کلو کې زمونږه نو لکه زمونږ جیندې پښتو ادبي جرګه د پارچن مندنی کې نو شمالي اشنغر کې دغه کې ډېر ښه خلک دا اوس دا ینګ لکان ځوانان دا سټوډنټس چې کوم دي د سکولونو لکان پکې خاص کر راځي اغي ناس تي د مشرانو سره دغه نزدک لکې کنه او دغه روزنه پکې کیږي نو دا خو ټوله نه ډېر ښه شیز دي نو اوس دا ځوانان لکان دغه دومره خلک دي مخکې به مونږه غوکه خود چیرې سایل صاحب دی او باسین صاحب دی او اتل صاحب دی او دا خلک دي کنه ګران بابا دی او اندیش بابا دی نو اوس تاسو یقین وکئ چې دا ځوانان لکان چې کوم دي کنه تاسو دغه شاعری وګورئ تاسو دغه انداز وګورئ دومره زبردست نو زه مچ دا سمره کریډټ زی دا دغه ټولونو د زی چې دغه ټولونو کې دا زمنګ ماشومان د ځوانان د لکان زده کړی کوي او لګی دي خلک کوي ان شاء الله نو زه خو ډیر مطمئن یم او بل دا چې تاسو دا کم دغه دی دا هلی زلی دا تاسو وای مایک را واخلی او کیمرا وسري نو دام ډیره ښه خبره ده که دا کیمرا او دا مایک نه وي نو زما په خیال چې نادان صاحب به منصور به چرته چې نه مخلص یاد کړی وي نو دا د دې کیمرې په ذریعه موږ دغه خلکو ته ستاسو چې څومره مینوال دي ستاسو کتون ستاسو وی ورز دي هغې به ما وپېژنې ما به وګوري نو زما په خیال دا یو ښه قدم دی ډیره زیاته مننه کوم مخلص صاحب ډېر ښه معلومات تاسو د خپل ژوند او فن شاعرۍ په اړه راکه اوس په ملګرو ته تاسو غزل ډالۍ کوئ
او کده دغه نوی کتاب نه او کده دغه زول نه خو بس منګله په دغه تند ما ته کوي دا پیل کې چې ما کوم دو شیرونو ویل کده دغه غزل هم راته ویلو غزل خدای چې ما ته دسه په یاد نه یاد او دغه بده خیر دی ما چې کله می پاتې شو کور پاتې شو راته پزله کې لوی پیغور پاتې شو او هغه چې مونږ به ساره لاري هغه سپرلې په نور خور پاتې شو او وخت نه تر سر زوري دی وکړه بل په کټوي پسې می ور پاتې شو او څوک پر آزاد کلی کلوزی قسم دې سمرانه په زور پاتې شو او زما د کور د سندرغاړي مرغۍ خدایا دا چاته د دوی شور پاتې شو دا شیر بیا وای زما د کور د سندرغاړي مرغۍ خدای دا چاته د دوی شور پاتې شو او مخلصه تندر شپه داسې ځواني مخلصه تندر شپه داسې ځواني چې رانه قبر مې د مور پاتې شو ډېره مننه جی بس دا په حالاتو باندې ما لیکلی وو ډېر زبردست کله چې اشنغر نه مونږ کډه کړې وو بیا چار سدي ته رالو دلته چار سدي کې نو په دغه وجه باندې دغه یو څو شعرونه ما درکړل نور بس زه به کوشش کوم چې په ترنم کې درته یو څو شعرونه هم د غزل منصوره جی اجازه دې بالکل ته واقعي وای چې زمون خود غربت غربت پکور کې د ځواني جانانا خوانترې واخلستا حضور کې د ځواني سپر لراغه او تیر شودري غبیا کچر تراشي سپر لراغه او تیر شودرې غبیا کچر تراشي خبر بتر نسنګ شو چی مپور کې د ځواني جانانا خوانترې واخلستا حضور کې د ځواني ټوپو نکړه خندا کوا او چغې کړه ګډېګا ټوپو نکړه خندا کوا او چغې کړه ګډېګا شیرین داد وخت دې چې دی شور کې د ځواني لالیا خوانترې واخلستا حضور کې د ځواني او دا شعر په خصوصي توګه د خلکو د ډالې کوم و چې جنت جنت وطن کې مناهلا واکداران دي جنت جنت وطن کې مناهلا واکداران دي د دوی د لا سحر وخمو پکو د دوی د لا سحر وخمو په ګور کې د ځواني لالې خوان ترې وا خلستا حضور کې د ځواني او نادانه تا ته پکې شعر ډالې کوم و چې اتلس مو د عمر د توسل ویخ توخ کارو اتلس مو د عمر د اتسل ویخ توخ کارو دا زکه چې مو دونمو پور کې د ځواني جانانا خوان ترې واخلستا خو زور کې د ځواني مخلصه پختنی پیغلې د دې کرب کې نوی مخلصه پختنی پیغلې د دې کرب کې نوی د کوم پختنو پیغلو چی تور کې د ځواني لالیا خوان ترې واخلستا حضور کې د ځواني زمون خود غربت غربت پګور کې د ځواني لالیا خوان ترې واخلستا حضور کې د ځواني ډېر بهترین ډېر زبردست ستاینه وړ ده مخلص صاحب دا کاغذ مراج چونډی کا وای دا کشي ډېر زیاته مزه وکړه او کلام نیم به بلم ورو زمونږ غزلزار ملګری چې کم دینو استاد ډېر مینوال ډېر ملګرو راته ټلیفونونه کړی چې یاره دا پروګرام دې سره جوړ شي نن په قسمت او د منصور ساپی په مرسته دا پروګرام را جوړ دینو خام خاص نه زغ به ورو ډېر مننه چونکه ملګری به داسې کتون کې به پکې وي چې هغه به سن مونږ بور نشو نو هغه لپاره یو سو شیرونه وایمو چې مونږ چې
کله هم د یار په نامه ننګ کړی دی مونږ چې کله هم د یار په نامه ننګ کړی دی او هغه په دې خبره تل را سره جنگ کړی دی او شوګیری څنګه لاړ شي سترګې څنګه پټې شي نو شوګیری څنګه لاړ شي سترګې څنګه پټې شي نو تا د رقیب درور سنت له هم پالنګ کړی دی او شیخه دا سر دې لږ شان ښکته که کورونه ښکاري شیخه شیخ پکې نه ویم مړه دا سر دې لږ شان ښکته که کورونه ښکاري ته کوم خوا ګورې او بنګړو کوم خوا ته شړنګ کړی دی او هغه مړه دا سر دې لږ شان ښکته که کورونه ښکاري او ته کوم خوا ګورې او بنګړو کوم خوا ته شړنګ کړی دی او هغه رنګ ساز یمه مخلصه چې د زړه په وینو هغه رنګ ساز یمه مخلصه چې د زړه په وینو ما د جانان په ننګو کې بلا رنګ کړی دی ډېر زبردست مخلص صاحب ډېره زیاته مننه کوو په اخره کې یو دوه درې شعر ورته ووایه بیا خپل پیغام له ورکئ چې ستاسو په دې زموږ په مینهوالو پیرزو شي ښه خبره نو بیا پکې خیر ځو ډیره مهرباني ډیره مهرباني شعر به درته ووایم د غزل یو وایي چې دا یون د محبت زموږ د دې دپاره نه دی دا یون د محبت زموږ د دې دپاره نه دی چې څوک دلته په لاره دی او څوک په لاره نه دی او دا ستاسو له نظره هسې بد دی ګینې ښه دی دا ستاسو د نظره هسې بد دی ګینې ښه دی مخلص بیکاره دی خو داسې ډېر بیکاره نه دی دا ستاسو د نظره هسې بد دی ګینې ښه دی مخلص بیکاره دی خو داسې ډېر بیکاره نه دی او یو یو کتاب ووایم هغې نه پس به بیا خپل ورکوټه غوندې میسج وایي چې غزل غزل وږمه وږمه خمار خمار بانه ده غزل غزل وږمه وږمه خمار خمار بانه ده او ملګرو څومره زړه راښکون کې د نګار بانه ده او ځان له ترې دار جوړوي تار د زلفو مه ورکوه ځان له ترې دار جوړوي تار د زلفو مه ورکوه مخلص که هر څو درته کړي د سیتار بانه ده نو زه به صحیح مو زما پیغام به صحیح خو بهرحال دا ده چې زه دغه ویل غواړم چې څومره زمونږ ځوانان دي زلمی کل دی ادب طرف ته راتلل غواړي یا هر طرف ته دی تګ غواړي د هغه د ټولو نه مخکې چې کوم دی ایجوکیشن ضروري دی تعلیم د ټولو نه زیات اهم دی خپلو بچو ته ښه تعلیم ورکوي او نن سبا سرکاري سکولونه ډېر زیات ښه دي ینګ هلکان استادان راغلي دي زما په خیال ښه روزنه کیږي په دې سکولونو کې ایجوکیشن ورکې خپلو بچو ته هغې نه پس بیا د هغې خپله مرضي د خپل بچی او زیاته ورسوئ بیا د هغه خوښه ده که دې خوځي که دې خوځي خو زما په خیال محنت سټرګل دا ډېر زیات ضروري دی د هر سړي زه هم چې یو سړی یو فیلډ ته ځي او یو لار ځان له وټاکي نو په کار ده چې په دغه لاره کې دغه منزل کې هغه داسې ځای ته ورسي چې هغه ځان ستوری کړي او هغې پیک ته ورسي چې خلک ووایي چې یاره افرین شو د فلاني په بچي شه چې یو ځای ته لاړو ځان د کوم ځای نه کوم ځای ته ورسه نو دغه زما میسیج دی دغه ځوانانو ته او ستاسو د ټولو یو ځل بیا قدرمنو دا موږ سره د چارسدي د سیمې ښاغلی نعیم مخلص صاحب چې ډېر ښه شعرونه یې ویل او بیا د دې ترنم هم د ستاینې وړ دی بیا د دې وروستو چې کومه قطعې ویلی شوې بیا په خصوصي توګه د دې پیغام انتهایي د ستاینې وړ دی او دغه ده چې د سور او د سرور او د رنګ او نور او دغه شاعرۍ محفلونه د بنده زړه نه غواړي چې ختم شي خداري خبرې یو اختتام یې د وخت پابند یو نعیم مخلص صاحب په هغه لیکوالانو کې دی چې دغه یو ناسته هېڅکله هم د ده د فن او ژوند او شاعرۍ په اړه پوره نه ده دغه ناستی به بیا هم کیږي او داسې ډېر زلمي لیکوالان دي چې د دې پروګرام په ذریعه به تاسو سره معرفي کیږي زمونږ ملګری نعیم مخلص منصور صافي غازی نادان په دعا کې یاد ساتئ د خدای په امان